الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. سورة قاف ته او سورة قاف کی دا 12 نمبر آیات. په دې 12 نمبر آیات کې د هغه خلکو د پاره دنیوي یره ذکر کیږي چې کوم خلکو د خپل پیغمبرانو ته دروغ نسبت کړي د دغه خبرې نه دی اورېدلې. دا تسلی شو د نبی عليه السلام د پاره چې ستا مخالفین دشمنان جستا دشمنان چې کوم دي نو الله تعالی مخکې نه هم نیولې دي هلاک کړي دي او باینده کې چې هم د اصلاح نشي نو د الله تعالی د قبضې نه بار نه دي الله به خپل قهر نازلوي. او د کافرانو د پر هم یره د چې تاسو اصلاح نشوي تاسو غوندې خلک ډېر هلاک شوي دنیا باندې تاسو هم هلاک شئ. د کافرانو د پر تخویب شو د نبی عليه السلام د پر تسلی مضمون دی. الله تعالی فرمایي کذبت نسبت دروغ کړي او خپل پیغمبرانو قبلهم ندوین مخکې د موجوده کافرانو نه وړاندې قوم نوح قوم د نوح عليه السلام چې واقعي بيخي مشهور واقعه د سوسه ځای تر شوی ده. واصحاب الرس او خوندانو د کوی او ثمود او سمودیانو نوح عليه السلام واقعه مکه تر شوی د جنحنیم سره کار دعوت کړي او خلکو نه مانو او د یو روایت مطابق وکسان یا دو او یا کسانو پر خلکو ایمان نه وړي او دغه نه بعد په نور خلکو باندې عذاب راغلی دی. دویم بګه دي کې اصحاب الرس ذکر شوی دی. الرس هغه کوی ته ویل کېږي چې کم د ګټو کم کې د ګټو دیوال نه شوی سیمټ پکې سره نه استعمال شوی کچا کوی کرسته شوی هم دغه کچا پر خو درې شوی پوښ شوی بیرته نه دي الرس لپاره وایي. اصحاب الرس خوندان د کوی دا کوی والا خلک سوق دي نو بده کې د مفسرینو تحقیق دا دی چې اصحاب الرس دا حمد صالح علیه السلام قوم دی. صالح علیه السلام چې کوم قوم ته دعوت ورکړو او په کوم ځای کې اوسېدو هغه خلکو باندې چې کله عذاب راغی هغه ختم شو نو مدغه خلکو صرف 100,000 خلک دسه و چې هغه مسلمانانو ایمان راوړل به دغه عذاب کې هلاک نشو. صالح علیه السلام دغه 100,000 کسانو سره هجرت وکړه دغه ځګین نه لاړ او حضرموت ته زمي ځګین دی هغه ته ورسېد. باغ کې دی اوسېدل د حضرموت سره یو کوی او وچ د کچا کوی او د بو نو دغه کوی نه د خلکو بره استعمال دا به استعمالولي خوښه کې د کوی د وجنه باغونه آباد شو خلکو کورونه جوړ کړل دلته کې اوسېدل. لکه زمانہ بعد صالح علیه السلام دغه ځګین کې وفات شو. دغه وفات نور سره پر روانو پیړو کې بت پرستی بیا شروع شو. نو دغه خلکو ته بیا الله تعالی یو پیغمبر را لګلې دی او دغه پیغمبر څنګه د دعوت ورکو الله تعالی د وحدانیت نو دی خلکو دغه اصحاب الرس ور د خپل پیغمبر شهید کو دغه شهادت نور صلی الله تعالی په دې باندې عذاب راوس او دغه کوی ورله هم وچ کو د بو د واحد ذریعہ و دغه ختم شو کوی وچ ندی کورونه الله تعالی وران کړل هغه آبادی مکمل تسنش نو مدې ځګن کې دغه اصحاب الرس ولا واقعیا د اصحاب الرس هم هلاک شو د خپل پیغمبر د مخالفت په وجه باندې ټول نظام درهم برهم شو. وثمود او سمودیان چې د صالح د هم هود علیه السلام قوم دي تکړه او طاقتور قوم دي مکه واقعیت تیر شوی دي نو دوی هم هلاک شو د هود علیه السلام د مخالفت په وجه باندې دوی هم هلاک شو. وعاد او عادیان وفرعون او فرعون چې کوم د مصر بادشاہ و اخوان لوط او قوم د لوط علیه السلام دینه مراد لوط علیه السلام امت مراد. واصحاب الایکه خوندان د بن ایکه بن او ځنګل ته وي در شعیب علیه السلام قوم دي چې په بن کې او ځنګل کې دی اوسېدل کافی آبادی و او شعیب علیه السلام ورته دعوت ورکړو د خلکو مخالفت او دا قوم مدام عذاب راغی هلاک شو. وقوم تبع او قوم د تبع چې د دې باس مخکې په سوره دخان کې تر شوی دی د یمن کې یو بادشاہ او دا قوم ته منسوب خلک کل کذب الرسل د ټول نسبت د دروغ کله خپل پیغمبرانو ته فحق وعید نو پیوش په دوی پس عذاب پیراغه د څومره قومونه ذکر شو د ټول د پیغمبر د مخالفت د وجنه په دې باندې عذاب راغلی دی. د موجوده کافرانو لپاره هم خبردار دي تاسو هم په دغه لار باندې روان یې نو تاسو هم دغه عذاب راشي.
افعینا بالخلق الاول آیا موږ ستړي شوي په اولنې پیدایش سره بل هم فی لبس من خلق جدید بلکې دوی په شک کې د نوې پیدایش نه د دې خلاصه دا د الله تعالی وجه ټول نظام موږ پیدا کړل موږ یې چرو او چې زمونږ د دین دشمنی کړی د موږ خپل آزاد کې بیا راګر کړی دی اوس تاسو سوای چې دا دومره نظام موږ پیدا کړل موږ یې چلو او تاسو وایي دوباره به خلک نه ژوند کیږي نو ولې موږ خپل نظام چلو خپل مخلوقات پیدا کول باندې موږ ستړي شو دوباره نشو پیدا کولای نو خبره خود سره الله تعالی خو دې باندې ستړي کیږي نه چې کله ستړي شوی الله تعالی نه دی نو معلومه کې چې دوباره پیدا کولای چې بده کې دا انکار هیڅ گنجائش هم نشته ده او دا دوباره پیدایش د لپاره علم پکار دی قدرت پکار دی او د غدوان الله تعالی لري نو باخو د الله تعالی د کامل علم بحث دی او د قدرت چې دومره لوی علم او دومره قدرت الله تعالی لري نو دوباره پیدا کول د سخت کار نو الله تعالی فرمایي ولقد خلقنا الانسان یقینا پیدا کړی د انسان خالق الله تعالی خالق یې په خپل پیدا کړی مې دی چې دې پیدا کول په اول ځل باندې ګرانی ونعلم امن پیجن والله ما حغس توسوس به نفسه چې ګرځي د پزړه کې کوم خبر د انسان بڑا کې تاویږي دغه خبري هم الله تعالی پیجنې چې ویلي نه اچا ته اظهار نه کړي اسی بڑا کې تیرش الله تعالی ته مخینه معلومه چې د څه وکړل نو دومره لوی علم چې څوک لري کم ذات لري هغه دوباره پیدا کول څه شي ښکاري ونحن اقرب الیه امن ډیر نږدې د انسان ته من حبل الورید رګونو د مارینه د مارې د رګونو ته موږ ډیر زیات نږدې یو یعنی زمون علم او قدرت الله تعالی وی انسان ته دومره نږدې دی چې دومره انسان د خپل حال نه خپل اند خبر دومره لازم خپل ځان باندې خپل نه رسی لکه څومره الله تعالی دی خبر دی الله تعالی په څومره الله سره اذ يتلقى المتلقيان هغه وخت چې اخیستل کوي دوا اخیستون کې فرشتي یعنی هغه فرشتي چې انسان خیر طرف بغس طرف باندې مقرر دي اعمال لیکي ویناګانی لیکي نو یوازې د الله تعالی علم نو د سره لیکل هم رواني نو هغه وخت چې اخري دوا اخیستون کې فرشتي عن اليمين وعن الشمال د خیر طرف او د ګس طرف نه قاعد الناس دي د انسان خیر او ګس وګ باندې فرشتي چې انسان سوي نو که اعمالي یا خیر خبري نو خیر وګ د ذمہواری حواله غي لیکي او چې کله بد اعمال بدی خبره سره کوي نو ګس وګ والا فرشتي لیکي او دا ورته ناس او دا الله تعالی معلوم انسان در دې پته نه لګي ما يلفظ من قول تلفظ نه کوي انسان په یو هیڅ وینا باندې الا لديه رقيب عتيد مگر د دې سره یې انتظار کوونکی حاضری فرشتي چې انسان کله وینا کوي نو مخکې د فرشتي انتظار کوي او وتناستي او دا هر څور لکی وجاءت سكرة الموت او راورسید انسان ته بیهوشي د مرګ ځن کدن د مرګ بیهوشي د مرګ بالحق د پاره د حق په حق سره چونکه دلته کې صدقات کې خو اثر کې اثبات د قیامت چې قیامت شته او د قیامت آغاز د مرګ نه کېږي انسان کله مړ شي بس قیامت احوال شروع شي من مات فقط قامت عليه القيامه سره چې کله مړ شي بس تمانه قیامت ته بخوا اندازه ولګي قیامت څه شي خو دغه مرګ انسان غافل شي نو بیا د دوباره ژوندونه مو سره نه مني او چې کله څوک مرګ پیژني هغه دوباره ژوندونه هم پیژني نو الله تعالی وجاءت او راورسید سکرۃ الموت بیوشي د مرګ بالحق په حق سره ذالک دا مرګ چې ما هغه شی كنت منه تحید چې تبي د هغه نه تختیدون کې تبر د مرګ ډېر ډډه کول ځان باندې بچکاو را بچکاو او نفخ فی الصور اپ کې به وشي پښ پیری کې ذالک یوم الوعید دا هغه ورځ چې خلک به تیار ولکېدو